که د خفګان څوک مړ کېدل نو په رڼا به په هغه ورځ خورې امبار شوي وي. کله چې د لوړو لوړو غرونو په سوکو د واورو په ځای سکروټې ورېدلې، چینې وچې او چینارونه جل وهلي وو. په لوړو ژورو میرو ګلدرو او پلو پټو لمبې ګرځېدلې وې. د هغې سلی به په هغه ورځ جوړ شوی وو په کومه ورځ چې د هغې واده و، او د هغې د تره زوی د شپږو خویندو ایکي یو ورور خپلو رونو صرف په دې ګناه د سټ د غاړې حلال کړو چې د هغوی په نیز هغه د دې غیر اسلامي نظام تنخوادار و، او بیا د هغې ډولۍ بې له تمبل تاش کې یو ډول سورنا لکه د جنازې د کټ په کړاکړ راوړېده. او په هغه ورځ خو به د هغې زړه ټک چاودی و په کومه ورځ چې په دې شته وطن کې سره د تعلیم او د بیروزګارۍ نه تر پوزې راغلي بختی روان هغه د هجران تیرو او د دوران سختو ته یوازې پرېښوده او په تور اوبو واوړېده. خو نن د رڼا زړه په رښتیا لکه د شګو د دیوال ورو ورو رژېده. نن ګلپاڼه د څلوېښتو ورځو شوه. د ګلپاڼې په پیدا کېدو نه یې مور څلوې دارو سوچه غوړي او نه څه چرګ چرګوړي راوړی وو، نه یې په اومه سرکلي روڼې سیزنی او نه زانګو رالېږلې وه، او نه یې نن په څلوېښتمه رڼا له نوې جامې پړونې او نه ګلپاڼې له چنچڼۍ یا نینځکه راوړلې وه. خو راوړل به یې څنګه؟ هغوی د ګلپاڼې نه څه چې د ځان نه هم نه و خبر. هغوی خو په خپله د دوو سنګانو په منځ کې راګیرو، د مړو ژوندي پته یې نه لګېده. تلل راتلل څه چې د ټیلیفون د لارې هم څه خیر خبر نه و. رڼا اے رڼا، څه سوچونو کې ډوبه یې؟ سخر کاکا د جومات ته لاړ، پاس ځان پاک سپا کړه، جامې واچوه، زه ځم چې د مولیانو د کوره درله څه بند تعویز روړم. خواښې چې رڼا له آواز ورکړو نو هغه یو دم لکه چې د خوبه راویښه شوه. رڼا چې د منځنه اوزګاره شوه نو لپه یې پورته کړه، خو د زړه آواز یې لا تر شونډو نه و راغلی چې د کوسې ورچا په زوره زوره وډبه وو، او د هغې د پاسېدو نه مخکې ور خلاص شو او یو خرګله راننوته. هغې چې ډېره موده پس خپله پلارګنې ولیده نو ډېره خوشحاله شوه. خو چې د هغوی بدحال ریمنو جامو او تڼاکو او پړسېدلو پښو ته یې پام شو نو مری کې یې غوټه شان جوړه شوه، او سترګو یې د زغم بندونه مات کړل. میاندې راوړو یو بل سره غاړه په غاړه ښه په ډرک ډرک وژړل. داسې ساندې یې ووهلې لکه د چا ځوان زلمی ورور یا زوی چې په شنو بریتو رانړېدلي وي. چې ښه زړونه یې سپک کړل نو لږ سا صورت شو لکه له بارانه پس چې د خار موسم بدل شي. دوی چې لږ غلي شو نو دننه د ماشوم د جړا آواز راغی. رڼا زر دننه منډه کړه. مورې، دا ګلپاڼه ده ستان مسی. رڼا ګلپاڼه د مور جولۍ کې واچوله. په رښتیا ګلپاڼه وه. د دوو ګلو سره په تول ختله تا به وي سمه د مالوچو ګوډۍ ده. ولې بچی، د کمې مودې ده څه؟ مور د رڼا نه غلي شان تپوس وکړو. نه مورې، د کمې مودې خو نه ده، خو د ډېرو کارونو او لږو خوراکونو په وجه لږ کمزورې پاتې شوې ده. رڼا مور ته په رازدارانه لهجه کې جواب ورکړو. د رڼا پلار ته د لور په کور ځان ډېر بدې ښکارېدو، خو څه یې کړې وي، مجبوري وه. هر وخت به یې دا سوالونه کول چې خدای امن راولي چې واپس خپل کور ته لاړ شو، او د هغه دا سوالونه ډېر زر قبول شو. روغه جوړه وشوه، امن امن شو، او د ډېر زیان تاوان نه پس خبره خیر له ورغله. رڼا سروځي خو د هغوی په جدایۍ بې تبې وه، خو بیا یې د امن په راتلو زړه له حوصله ورکړه او بیا د کور په کار روزګار کې بوخته شوه. لږ موده هم لا نه وه تېره شوې چې دغه قاطی مولا خان د علم نه چاپېره شو، او د پیر بابا پاکه خوره یې هم پلیته کړه. په هر ګوټ او هر ګوټ پیر کې د مرګ توره بلا وازه خوله ولاړه وه. د انسانانو په کنډک د دوو پښو لیوګانو شرمخان را ګډو. مولا چې وړومبې بانګ را واخیست نو رڼا ګلپاڼه د خوانه وشو کوله. بالښکې یې ورسره جوخت کېښود، کمبلګۍ یې پرې واچوله او ځان یې مانځه ته تیار کړو. مسلې ته لا نه ورسېدلې چې ناګهانه یو ډز شو، او د اور یو غرګۍ د هغوی په کور را پرېوته، او بیا په ډز پسې ډز. پیره بابا خیر، رڼا له هیبته چغه کړه او ستانې ته یې منډه کړه.
ګلپانه په کمبلګې کې نغښتې پتادې راوچته کړه او یو خواته په منډه شوه. د کلي په لارو کوڅو کې لغو تلغو جوړو، چغې سورې وې، څوک په یو او څوک په بله په تیښته روانو. لمر چې سیره وهله نو رڼا د نورو خلکو سره په غرونو، درو او تنګو کې وچې شونډې او بېځانه وجود د یو نامعلومه پړو په لور روانه وه. مازیګر مازیګر ته د یو ستړي او زړه چودي مزل نه پس آبادي شان په نظر شوه. خواته په ورتلو دا ځای هغې ته څه لیدلې کتل یو اشنا اشنا ښکاره شو. هغې ته رایاد شو چې کله هغه وړه وه نو خپلې مور او ترور بیبي سره دلته راغلې وه. دا د معصوم بابا ګنبد و، لاندې د غر په لمن کې د سودم لوی لوی او خواره خواره کلي ښکارېدل. په هغې کې توان طاقت راغی او ستمه اسره یې پیدا شوه چې که خیر وي ماخام ماخام ته به آبادۍ ته ورسو. د خوراک خو څه درک نه لګېد، خو د مرۍ لوندولو دپاره ورته لږې شان اوبه میلو شوې. لږه سا پکې راغله نو خوا یې راویښه شوه او یو دم یې کمبلګې پرانیسته. ګلپاڼې ته چې یې وکتل نو د پښو نه یې ځمکه وتښتېده، لاس پښې یې بې دمه شو، سر یې اسمان ته پورته کړو. خدای خبر چې څه ویل یې غوښتل چې ناڅاپه په آسمان کې یو تور دیو چې د پاسه پرې لکه د چورلندي پرې تاوېدی په غرار او ګړزار راښکاره شو. په لویو وړو ښځو نرو د مرګ خپسه کېناسته. تور دیو د غره په سر وولېدو خو بیا سمدستي راواپس شو. د غره په سر یې د اور او اوسپنو داسې باران جوړ کړو چې ټوله دره په لوګو کې پټه شوه. بله ورځ چې بې اوره بې کوره او سروهلې بروهلې قافلې د کړپې په لار د سودم په لورې را روانې وې، نو د ملندرې په سر د معصوم بابا د ګنبد د نړېدلي دیوالونو په خوا کې د نورو مړو سره د رڼا لاش هم لکه د چقېدلي ګل پاڼې پاڼې پروت و او یو وړوکي بالښکې یې په سینه پورې کلک نیولې وو.